الله بي من خدي بي من خدي بي من خدي داخ بي من لجازادي وي الله لك بتول ما شو قرر دكارا دكتور بس الله نري دكتور الله نرى ما في جبل دلجر ما جرما لا فكتم دلجدادو كي بدي تفوش قبل دكتور بس لا نشم دا خبر الخوكا كيدريشي وي الله السلام عليكم وعليكم السلام والله سندي ما اريد لي تجي خلخل نجار البوس الخيل وكذا تاكل سمع المشتا تيدي تشابه غليدي يا رنداري په ایمان کې خبره تاني تطريو ما د تاني دار نه چرګو اگې راستي اگر چا تو فکر راوړ نو اگر ته دا خبرو کا چې خان خیل په خپل خزي باندې را وي ما څنګه وایو اجي په خبرې کوي ما خبر څه کوي رنداري نور نه ما خبر او به دومره خبرې چې د دې سړي خیال ساته د دې په وړاندې ځان خیال ساتي کله په باندې څه چلو شو نو دا پانسې پړې نیک پنې رستا په مړې کې خو دې دې نکی خیر تاسو کې نه زه د لالبا په خوما او ګنو وندار چې دا ګر مګر ما لور باندې څه چې دا لږه ویټه کوشي سپیر سپیر ته زما ته پوس نه راغلی او الوا خوراک نه راغلی پاسه وځه اچھا سره کې کوم وړه خبر چې چا به والی وی به سوق دشمنان او زما شک دی خزی چې په دې کار کې د زیبا لاس دی داسې خبره ما کوه زیبا چرم داسې نشي کوله نفرت چې د خپل حد نه وړي نو به هر څه چې سړی وجلو تم تیار شي او بل دا چې خان خیل په تاڼه کې رپورټ هم لیکلی دی که په ما هر څو شو نو زما دعوه په زیبا ده ای سړیا دا خبره خو خطرې ته لاړه خدای دې نه کړي چې زیبا لور دلاسي داسې کار وشي بس دوا به ورته کوو نو رحمد السلام خدای پی خوب آسا غالوا عمران او خوڑا کنا ما از دا الوا بلگه او خرمان دی سر بودا ما دا زخونه خش سم کڑی ری چه غم متواز بدل نور حلوا پاکا کنا ام گورت دا ما سم را خدمت که هم اسی دن از خفا او ما ای بیم هر سا جیتنا خوان خمی کنا کوکنا مې متو په دې نازکه کله ما ته خبره کړه او زه به اورم نه مې خدای مې دوی کړه چې په دې کوکونو زه کوم شم کړه بیا به زه ستاره خبره اورم او اورم خو مونږ نه ته دې ته تاني نه د خپل رپورټ واپس واخله تینې کړه زه ته ولې وځم نه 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 فلحال نه چې کله زه مطمئن شم کړه بیا به خیر دې تاني نه رپورټ واپس واخلم خاوندان مخه چې ټول زور یې د شکرې نه ویستو اخر چې ما دې سره بد څه پیل دو شو وره دا دای ته سوجو ته ما خو خیر خو دې سلام ولې دومره غوسه په خیر هغه زیبا دا وګوره
دا وګوره خدای ته وجه دې ما سره څه دښمني ده دا اګور ډګ اشکرې په خښته ویشتې ده هغې ماته کې او د اشکرې دا حل دی دا اوس وګوره اوفو د دې تاوان بدل زه درکوم د دې نور څه مطلب نه دی د زما مالي پوزیشن خرابول غواړي دا راته وایي چې جعفر خان څه شو کوم جعفر خان هغه مېلمه درته یادوم هغه هغه اوس دلته اوس همدلته وګو به ستا راتلو لږ ساعت مخکې بار چېرته ووتو ښه څه ټیک ده زه ورځمه د هغه انتظار کوم خو که هغه راغی که نه نو ورته ووایه چې ما سره مېلاوېدو نه راشي هغه دې انتظار کوي زه بلکل به ورته بېغمه شم زه ورځمه ورپسې خو زه به دا شکرې ګڼم او بس بیا ورغلم ټیک شو سمه وي په مخه دې ښه په مخه دې ښه مولا دې تاسو سره ښه شي مولا دې تاسو سره ښه شي اخر زما د غریب هوا نه غواړی څه ویما خان خیل می در لخوت کولو خو من پدی بانه بانه خو تال راغلم کنا خان خیل تا می بی چی تال فروت روڑو ما بی چی پوی را بانده نشی نه نو خیر خو دی کنا ما پوی خو که کنا آغا پا تانه کی رپورت لکلی دی که پا ما سمو شو کنا زما زی موار با زما خزی خواه تر تیم فیل حال ور تا سمو بایا سکی چی ما تا مسئله جوڑیگی دا سی چل دی کنا زن نور صبر نشم کولی وجنمائی پری دم ہے نہ سرمن بتے دل او باسم پ مرغم تے دل سرمن او باسم اوہو ہم فی الحال وقت خودی تو بور سما آیا جے چتا و پ ما دا یرانو یرانو و مز سو کم نو ہم دل تے زما تا خخ سر کھڑلے ز پ زان اس نیما نیما ز خان خیل تا سر نشم برداشت کولے نشم برداشت کولے اوہو چے ز در تے وین چے سر تا مو آیا مو آیا نو ولی ورتوی بس بیا دا سے کار کو کنے چتا و ما سر دبئی تا لاڑے جی خو دلته سر خوړلې ستا پاسپورټ هم نشته که نه او په پاسپورټ خو لږې ورځې هم لګي که نه دا نور بل غم دی ده اوس بل داسې کار وکړه چې تر هغې پورې ورته بس سم ووایه بس ټیک ده څه ورته نه ویم خو که بې وفایي دې راسره وکړه که نه نو بیا به ورته ټیک دا ټول حل ویم صفا دې پویوم دا وګورې وی بی وفای دی را سر اوکا زیت زان خلاس ہوما زی بتا سر ولی بی وفای کوما دا شکار کوما چی زبر زما دا غلا فروت روڑا ما خان خیر لا چی را بانی پوی نشی چی زی چر تا تلیو ما زا بزا بزا زا زا سا سوچ کوم زیت زا سا سوچ کوما سا چلو کمانو سو کمانو سو کما خودی او بخا آگے خار سکے سنم حوال را گے دیر پا بد حال را گے ویر باس تڑے ستو مانے شو نن خوڑی رو گرزی دما اوی اختیل ماتی شو شکرے شفا یالا خیر ما تختار شدر تا پیریان دی مرا کوم کنه سپور فروت نه لې خطا زمې روري په موسکا به راکې ښه خو زه مونږ ته ټولي کړو بیا نه کړو چې کچه دې پرو په خپل حال نه بس نه بس تاسو وې ما دا وې چې سبا به دلې دې په ټول هغه ته خپل حال دی نه دا ما شو مرا خفزه را ته ما ته دا وایې کنه چې ته ما سره بیا ټیو کنه ازه ده ده خواب آمه؟ خواب، زلگ مور کنه زمان خواب؟ لار شم، لار شم، خواب وقت برانی شم مازیگر برا شما راو کنم، ای، که لک ساعت دیمو نو گورم کنم، بیرا من وقت بگیری آه واو، ما تا پتا دم ما تا پتا دم، ما تا پتا دم سنم حوال راغی بیا په بدحال راغی خلق اگے روڑی سر د مال راغی یا اللہ نو یا اللہ نو دا غل خمال په ګوتو راکی چې زو سره کم عمل کوم دی الله خدا هر څه چې ما سره کیږي ګنرام دغه دروازې سره کیږي سو غل دے او پټ غل دے زمو سره نن داسې کار کوم کنه سنما اے سنما او ما وش دا دوم را خوږ आवाज را باندې چاو کو دا تی تخیر علی جعفر شتا او شتا ها چرته دی
دیخی خاکی دا گڑ بڑو وی ڈاکٹر لازم.